Assalamu alaikum and welcome to my channel. تاسو کرپټو ټریډینګ کې انټرست لرئ او غواړئ چې موږ کرپټو ټریډینګ سٹارټ کړو خو کنفیوز یې چې د کوم ځای نه به سٹارټ اخلو. نو نن به راته زه دې ویډیو کې سټیپ بای سټیپ وایم چې تاسو به دا کرپټو ټریډینګ څنګه شروع کوئ او تاسو له به څه شروعات دپاره څه پکار دي. نو د ټولو نه اول تاسو له دا پیژندل پکار دي چې کرپټو وایي څه ته. کرپټو یو داسې کرنسي ده، یو داسې منی ده کوم چې ډیجیټلي موجود ده. مطلب د دې دا ده چې د دې یو فیزیکل شیپ نشته، او بل دا چې دا یو ډیسنټرلایز منی ده کوم چې د چا په کنټرول کې نه ده، جست لایک بینکس چې دین د یو خاص کس په کنټرول کې دي، کنه د حکومت په کنټرول کې. نو دا داسې چې کرنسي ده کوم چې د حکومت څه په کنټرول کې نه ده. نو اوس کرپټو ټریډینګ کې کرپټو کرنسي په دې کې د ټول نه غټ پاپولر غټه کرنسي چې کوم ده نو هغه بیټ کاین ده. نور هم دا شي په زرګاو باندې چې موجود دي کرنسیز کوم ته چې مونږ وایو الټکاینز کې ډیر شي کرنسیز راځي، مطلب ایتیریم، سولانا، نور هم دنیا شي په دې کې راځي. څنګه چې ما تاسو وویل چې دا لکه د چا په کنټرول کې نه ده موجود، لکه څنګه چې بینک شو، بینک تاسو والی بینک د گورنمنت په کنټرول کې ده. نو دا داسې منی ده کوم چې د گورنمنت یا څوک چې دا نه اون کوي. اوس راځو چې کرپټو ټریډینګ وایي څه ته. نو کرپټو ټریډینګ چې مطلب دا دی چې ته یو کرنسي هلې او سیل کې. اوس په دې کې چې کرپټو ټریډینګ ته په دوه طریقو باندې کولی شي، یو دی سپاټ ټریډینګ، بل دی فیوچر ټریډینګ. سپاټ ټریډینګ یو داسې ټریډینګ دی په کوم چې ته یو کاین والی او د هغه ته اون کې، مطلب هغه ستا سره چې دی نو هغه ستا سره موجوده کاین ستا شي، یو شیر ولا ته والی د کاین، او بیا ته هغه کاین چې نو په خپل مرضی باندې چې کله ستا ته غواړې هغه ته سیل کولی شي. او بل په دې کې دی فیوچر ټریډینګ مطلب دا نه دی چې ته یو کاین والی او هغه ستا سره ته هغه اون کې. او فیوچر ټریډینګ کې به ته صرف یو پریډکشن کې چې مطلب دا کاین به چې نو کاین باندې به یو شرط لګی چې دا به بره ځي یا به په ښکته ځي، ته به انالیسس کې د هغې په بیس باندې به ته دا وې چې هلکه دا کاین به یا په بره ځي یا به په ښکته راځي. او فیوچر ټریډینګ په نسبت د سپاټ ټریډینګ چې نو دا فیوچر ټریډینګ ډېر زیات رسکي دی. په دې کې لیوریج انوالو وي. لیوریج مونږ څه ته وایو؟ لیوریج مونږ دې ته وایو چې ستا سره څه روپۍ دي او تا له پسې د ایکسچینج څه نورې روپۍ درکړي، هغې نورو روپو ته مونږ څه وایو؟ لکه لیوریج مونږ دې ته وایو. مونږ له به د دې لپاره څه ایکسچینج به مونږ له پکار وي چې مونږ به پرې دا کرپټو ټریډینګ وکړو. نو اول د ټول نه اول به مونږ له د کرپټو یو ایکسچینج پکار وي، مطلب د ټول نه غټ پاپولر ایکسچینج چې دی نو هغه باینانس دی. بل نور هم دنیا شي راځي، بایبیټ راځي، بیټ راځي، میکسي راځي. په دې په ذریعه باندې به مونږ یو کاین هلو او خرڅو به. او بل د دې نه غټه خبره دا ده چې تاسو له یو لیپټاپ یا موبایل فون پکار دی چې په هغې کې انټرنیټ موجود وي او تاسو په هغې باندې دا اخیستی سیل کولی شئ. کوم کسان چې کرپټو ته نوي راځي نو هغه له دا پکار دی چې دا کارونه اوایډ کړي. د ټول نه اول خو دا دی چې تاسو به هغه روپۍ دې کرپټو ته کوئ کوم چې تاسو د لاس دپاره تیار یي، او بل دا چې تاسو له های لیوریج هم نه دی پکار په اول شروعات.